دا شعر کاری سے تاسو ته ډالې یو وخت و چې سجدو ته به سرونه منتظر و یو وخت دی چې سرونه د سجدې په انتظار دي یو وخت و چې سجدو ته به سرونه منتظر و یو وخت دی چې سرونه د سجدې په انتظار دي او دا خلک سرکشی تر دې پړاو راوستلي دا خلک د مهدی د قافلې په انتظار دي دا خلک سرکشی تر دې پړاو راوستلی دا خلک د مهدی د قافلې په انتظار دي د خدای لا جایبو نا امید خلکو واوره زمونږ ارادو ته حوصله په انتظار دي او زلمیا ته داسې جپاګر ولارې ساری چې چا د ستانه مخکې نور دوه درې په انتظار دي چې نور د بل اړخ راشي د دې په انتظار دي دا خلک د یو داسې حادثې په انتظار دي او که تاسو ته لغړې تماشې په انتظار دي نو مونږ ته په زرګونو جنازې په انتظار دي.